بسم الله الرحمن الرحیم صابر گوټ فارم نامنګ تاسو ته یو ځلې بیا راغو پدی چې تاسو ته د غواګانو ویډیو نن خیو زمون اکثر خلکو سره د پیو ډیر کمې وی ټیک شو جی روزی میاش را روانه ده او زر تزر به د دې مال نه د دې لار نه فائدہ خلی الحمدلله مال تاسو کته شي کافی تعداد کې زمون سره په فارم کې مال ولاړ دی او خېخې دانی دی ماشاءالله په پیو کې ټاپ کلاس زمږه کې پکې د بلوچستان رونه سمره دا ویډیو ګوري غواګانې په هر ځای کې ولاړي خو تاسو کته شي ماشاءالله چې په پیو کې او په هغه کې دا تیار وي خدا په غا هم ځوان ده او پیل ځل اولمبي ځل کې بلار بده دا چې کم مونږ دا سره کس ولاړ دی دنه به پوره ډیټیل هم درته خالم او ریټ به هم زه تاسو له درکوم ریټ تاسو ګورئ چې څومره مناسب تاسو له صابر ګوټ فارم نه میلاویږي زما شماره هم ځان سره ولیکئ لمبر ځان سره ولیکئ 0335082777 باندې رابطه تاسو کوئ او د دې مال ریټ او قیمت هر څه زه تاسو ته یم پوره ډیټیل سره چې عمر څومره دی د دې لار به ده اوچا ده پیو کې څومره ده کیا لے بھائی ٹھیک ہو کیا ریٹ ہے اس کا اور گبن ہے خالی ہے بتاؤ ذرا پہلا سو ہے کتنا ٹائم کی گبن ہے یہ تیار ہے بس 10 دن نکلے گی خدا گورے جی ماشاءاللہ 10 نہ 20 روزی تا سو حساب دے دیو کئی بالکل تیار ہے 20 روزی 4.5 لاکھ خودے وئی دا با مناسب کئی ریٹ پا کمی گی دا زمون پا زیونی کی دا 7-7 لاکھ روپے 8-8 لاکھ روپے دا دی ڈیمانڈ وی خو مونگ تاستا دسی ریٹ ویو چی تاسم مزدور ہوئی کئی ماشاءاللہ دین علاوہ سے تاستا دوے ما بلا غوام انشاءاللہ خیمہ دا دی سالور دیم دی خو دا با دری لکا تیا دری لکا ویا دری لکا شپیتا پوریم تاستا مونگ در کول شو خو زر تا زر با تاستا رابطہ کوئی خبل دا گوری ماشاءاللہ دمرا غٹا غوا دمرا غٹا غوا چې زمونږ د موبایل په هغې کې هم ناراضي لرې نه ورته مونږ کیمره په دې نیولې ده چې ماشاءالله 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 فل سیز غټه غوا ده پیسو د دې ډیمانډ څومره دی تاسو له پته ده د دې ډیمانډ خو به تاسو ته زه پخپله ویم خو د دې غوا تاسو ریزلټ والئ دا هم تاسو ته ښیم چې دا بلار به ده اوچه ده تشه ده پیو کې څومره ده تکړه ده نه ده تکړه د هغه نسل ده چې 30-30 کیلو 35-35 کیلو د ټیم پی کوي 60-55-70 کیلو ته دا پی رسېدی شي خوراک پورې مې خو ماشاءالله ځکه زه یم بار بار ماشاءالله دې وسری چې الله پاک دې د بد نظر نه ساتي فل سیز غوا ده یہ گبن ہے خالی ہے کیا پروگرام ہے کتنا ٹائم کی یہ 20 دن نکلے پیسے کتنے مانگو گے اس کے پیسے اس لاکھ فائنل 5 لاکھ ہے 5 لاکھ روپے خو سر رعایت پہ انشاءاللہ کی گی 5 لاکھ روپے دسی مناسب دی کدا زم خارونی کی 10 لاکھ روپے 11 لاکھ روپے دا تاسو ملاوی گی ماشاءاللہ وسروی تاسو ٹھیک شو دین علاوہ سے تاسو دا نور غواگان انشاءاللہ خیر اچھا یہ گبن ہے خالی ہے دودھ کتنے ہے اس کا کیا پروگرام ہے کتنا ٹائم لگے گی 5 دن ماشاءاللہ دا گوری ددی 5-10-15 ورځې خو بالکل زما په حساب 3 ورځې باخلي ولې چې بالکل تیار ده ماشاءالله دی وسري او ډیمانډ د دې څومره دی دام زه تاسو ته کتنے پیسې مانګ رئیس کا 3.5 د دې 3.5 لک روپیه خو بالکل تیار ده دود میں یہ نسل کس طرح ہے بیس کلو ماشاء اللہ دا ٹیم لگا دو ٹیما 40 کلو بلا غوا آگا دا داخیم سے تاستویم آگی سرا یو بچے مالارتے اس کے کتنے پیسے ہیں اس کا بھی 3.5 لاکھ پیسے اور دودھ کتنا ہے اس کا 16 لیٹر دو ٹائم کا لگا مثال گوری 16 کلو پہ کئی اور نرے مادی نیچے ماشاء اللہ دا گوری دا دغه نسل چې د مادیا نیمروړي 3.5 لک روپۍ د خنور به انشاءالله رعایت کیږي تاسو کته شي چې بل غوا ماشاءالله دا ده چې د دې تاسو ګورئ فل سیز غواګانې زه تاسو ته خیم هغه غواګانې تاسو له خیمه کتنے پیسې مانګرې اس کا اس کا بھی 4 لاکھ روپیہ گبن ہے خالی ہے دودھ 4 مہینے کا گبن ہے 4 مہینے کا گبن بھی ہے دودھ میں کس طرح یہ دودھ میں 12 کلو ہے 12 کلو ٹائم کا دو ٹائم کا دونوں ٹائم کا دو ٹائم 12 کلو گوری دا اس ددی قیمت دی اور قیمت پر ددی خوی قیمت کتنا 4 لاکھ 4 لاکھ کچھ مناسب ہوگی کہ نہیں ہو جائے گا مناسب بھی ہو جائے گا خگور تاسو سربیام بم رعایت ہوئی کدا زمون سے انہوں کے زین دا تقریباً 6-6 لاکھ روپئے 7-7 لاکھ روپئے بارہ دا خواہ دو گوری ماشاء اللہ خوبصورتی کلر اور پرنٹ ہم تاسو کا تیشی ریٹ ہم تاسو دے دی واورے اس کے کتنے پیسے ہیں اس کا بھی 4.5 لاکھ ہے گبن ہے خالی ہے کیا بالکل تیار ہے بالکل تیار ہے تقریباً کتنا ٹائم لگے گی 15 دن نکالے گی 15 ورځی باخالی 15 ورځی اور پیسے مناسب دی دے دی ٹھیک شو دغه شان دی جوٹا ولاله د میخه دا ٹھیک شو جی د دې ریټ مناسب دی سمره تاسو کته شي اس کے کتنے پیسے اس کا 4.5 لاکھ سلو نیم لاکھ روپے خدا فل سیز دا
دا زمو په کی پی کی کی پشاور مردان 400 کی دغه شان می خنشته دي په ویډیو کې تاسو لا صفه نه کاری خو چې تاسو ګوري ماشاءالله سمره برابرۍ تیار خې خدانې دي ماشاءالله لازمی لیکي تاسو ته خې خدانې نور هم تاسو ته دین علاوه خو اس کې کتنه پیسې مانګره اس کا 5 لاکھ آخری آخری پٹھان بھائی کے لیے کچھ اسپیشل آفر دو پٹھان بھائی کے لیے خدا گوری پنزل کا غوالی خدا نور امرت کی سلور لکا شل سلور لکا دیش پورے با انشاءاللہ شی پیم کئی بلار ومدا ٹھیک شو دین علاوہ مالونا ڈیر دی الحمدللہ تاسو کا تیشی بلا غوا دا ملال دا ددیم سے تاسو تاوی مچے ددی 100 روپے دی اس کے کتنے پیسے مانگ رہے ہو ددی درینیم لکا دی خدا با دو لکا تیا دو لکا پنزا تیا انشاءاللہ چی دیگا پورے با انشاءاللہ شی دا بلا دا میخ والال دا اس کے کتنے پیسے مانگ رہے ہو ساڑھے تین لاکھ روپے دے خدا وم ان شاء اللہ دری لاکھ پورے بہ ان شاء اللہ اوشی بلا دغه شان دی داغ واگانی دی دغه شان دی نور ہر شان دی مونږ سره ملاوی کی کوشش کوي چې تاسو ہر ٹائم راتلی شئ صابر گوٹ فارم تا تاسو ته مناسب ملاوی کی ماشاءاللہ لیکي ویڈیو تاسو خوخی کی دینه علاوہ مونږ سره خې خې دانی ماشاءاللہ ملاوی کی تاسو واگانی کته شئ 12 12 لاکھ روپے 15 15 لاکھ روپے واگانی مونږ تاسو لا سلورنیم 15 لاکھ روپے تاسو ته خوین